وی د حضرت علی او د عائشہ رضی الله عنه اختلاف د دین دا مسله ده چې د صحابه اختلافات به نه بیانه. خو ممکنه چې چا تپوس کړي دا یاد لرئ صحابه کرام ټول د حضرت ابوبکر صدیق نه تر آخري د وړوکې درجې خاوند پورې حضرت وحشي پورې د ټولو صحابه او سردار او د ټولو پیغمبرانو نه پس چې د هغه درجه ده په اسلام کې هغه حضرت ابوبکر صدیق دی رضی الله تعالی عنہ. تاسو وایئ رضی الله تعالی. بیا ورپسې سیدنا عمر فاروق دی رضی الله تعالی. بیا حضرت عثمان ذو النورین دی رضی الله تعالی. بیا حضرت علی مرتضی دی رضی الله تعالی. بیا بدر جنگ کې شپږ نور دي چې په یو ځل دې څلورو د شپږو ته د جنت زیر راغله. حضرت سعد بن ابي وقاص، حضرت زبیر، حضرت عبدالرحمن بن عوف، حضرت طلحه، حضرت سعید بن عمرو بن نفیل. بیا په ټولو صحابو کې د کمې درجې خاوند حضرت وحشي دی چې چا د کفر په زمانه کې حضرت حمزه شهید کړو، وجلو غلامو ځان آزادولو دپاره یې حضور پاک له بیا رستو راغلی دی د مسلمانانو جرګې سره په ناڅاپه جامو کې وی قربان که وحشي راشي او ایمان راوړي نو توبه به یې قبوله وي. او وی زه وحشي وی اشهد ان لا اله الا الله واشهد ان محمد رسول الله. وی تا زما تره وجلی دی. وی صاحب به شوې ده خبره. وی ښه ایمان دی قبول دی خو ستا په لیدو ما ته تره را یادېږي او د هغه سخت مرګ ځکه ده خو صرف وجلي خو نور ورسره ظلم کړی سینې یې وله شلولې وه، زړه یې وله روغ کړي و، خاص اندامونه یې ترې پرې کړي وو، شونډې یې ترې پرې کړې وې، پوزه یې ترې پرې کړې وه. نو هغه په داسې شکل لیدلی و لکه د قربانۍ څاروی چې د څرمنې د پاسه روان ویجاړ پروت وي. وی هغه زما زړه ته بې اختیار را یادېږي نو ما زړه ته تکلیف رسي نو که ما له مخې له نه راځې نو ښه وی. وی ښه صاحب چې ایمان مې قبول نو خیر دی، زه ستا د تکلیف باعث نه جوړېږم. د یو ځل حضور پاک لیدلی دی او ټول علما وایي د صحابو کې کمه درجه د ده ده، خو د دین دا مسله ده چې د ټولو اولیاو د ټولو عالمانو د ټولو بزرګانو نه چې دا ټول لا جمع کې د حضرت وحشي درجه اوچته ده. د دواړو جهانو د سردار سترګې چې په چا لګېدلي دي د اسلام په حالت کې هغه ته خدای یو عزت ورکړی. دا ټول داسې دي لکه د اسمان ستوري. اسمان ستورو کې ځلندم وي، ښکلیم وي، لږ کم وي، خو زمونږ نه ټول بره د اسمان ستوري دی. که چا د اسمان ستورو ته لاړې تو کړې نورونو دا لاړې به په چا راپروزي؟ په چې چا توکلي دي په ده په دې مخ به راپروزي. داسې زه لاړې تو کوم او مخ مې هم داسې نیولي لاړې به زما په مخ راځي که نه راځي؟ چې څوک صحابه کرامو سپکه کوي دا سپکه راځي د ده په دې مخ ورپروزي. چې د دواړو جهانو سردار ویلی دی پام کوئ زما د صحابه متعلق د خولې نه څه گفت نه باسه. الله الله فی اصحابی د خدای نه ویریږئ زما د دوستانو په باره کې به د خولې نه څه نه وباسه. که د دوی سره د چا محبت وي دی زه خوښ یم، او که د چا صحابو سره بغض وي دی زه بدي شم. ټیک ته وروڼو کې اختلاف هم راځي، خو زما او ستا اس حیثیت نشته چې په هغې کې څه ووایو. که ستا تره او پلار په جنګ شي هوښیار واره یا زوی هغه په تره نه راباندې کوي، هغې وي وروڼه دي مثلا